سر مې مات شوی وهل شوی خو ټیټ شوی نه دی د مات تندي کې زما خواب د ټیټېدلو نشته سر مې مات شوی وهل شوی خو ټیټ شوی نه دی د مات تندي کې زما خواب د ټیټېدلو نشته سل انقلابه مې تیر کړي سل به نور تیر کم سل انقلابه مې تیر کړي سل به نور تیر کم مستقل قوم یم زما خوب د ورکېدلو نشته مستقل قوم یم زما خوب د ورکېدلو نشته واه واه تراب صاحب ډېر عالي ماشاءالله لکه د سوریې انقلاب برکت راوستلی تم ډېر خوند یې وکړو ماشاءالله ډېر مظلوم ملت یو غټ مظلوم ولس خدای تعالی یو جابر نظام نه آزاد کو او په خپل مټو یې آزاد کو او د تشدد د لارې آزاد کو دا ډېره مهمه ده که نه نو ډېره غټه خوشحالي ده ما د زندان خلک ولیدل زنانه مو ولیدل چې کوشش ډېر خوشحاله یې خوب نه دی کړی خدای دې وکړي چې تم ښه وي جوړ وي الله وساته ډېر خوشحاله شوم خوندور بیتونه وو ډېر عالي او نو بیا به زه م یو غزل درته وایم ته دوه بیته راته ووایي ما د بلتون په تور زندان کې ستارې ولیدې خو د ښایست په بازارو کې مې تیارې ولیدې او زه چې په تمه ومه هر خوا سمندر ښکارېده زه چې په تمه ومه هر خوا سمندر ښکارېده خو مایوسۍ راباندې ورکې کنارې ولیدې زه د تاوان او د جبران په معنا نه پوهېدم زه د تاوان او د جبران په معنا نه پوهېدم ګټه مې هله وکړه ما چې خسارې ولیدې او مړه به ژوندي کړي یا به وسوځي د ژوند دعوهګیر مړه به ژوندي کړي یا به وسوځي د ژوند دعوهګیر خاموشه زړونو کې مې دغسې نارې ولیدې د شوق او ذوق خبره نه وه بس اړتیا وه د وخت د شوق او ذوق خبره نه وه بس اړتیا وه د وخت له همدې جبره انس رنګ رنګ قوارې ولیدې له همدې جبره انس رنګ رنګ قوارې ولیدې هغې صاحب ماشاءالله ډېر علي یو باید شعر پکې بل په قلار کې مرام تر سره نه شو نو بیا هله ګران ملګری مې ټوپک دی نو هغه ژوندی اوسې که فرصت در سره ورسه لږ راولیکه که نه څوک در سره یې پکې لږ ښه راولیکه نو ډېر ښایسته غزل و کم و خو ډېر ښکلی غزل دی ماشاءالله قلم دې برکت دا دې ښاد لره وروره دا پرون یو چا هلته د باګرام د دیوال یو یادګار عکس خپور کړی و نو بس فلبدیه شعر رانه ولیکل شو ها یو څوک یې لیکي او چا باندې لیکل کېږي نو دا لیکل شوی دی او کېدای شي زه تلفظ کې بیا درته ووایي نظر به د جانان پرېوت مدام په دیوالونو موږ ځکه باید وکاندو اوس پام په دیوالونو منمه چې بدن به یې ټول خاورو وي خوړلی خو موږ یې لا تر اوسه وینو نام په دیوالونو جلوې د خدای د فضل شي حلقې د سکون جوړې موندلی نشي ځان ته څوک آرام په دیوالونو رالویږي په پردیو اوږو برختلي خلک تر څو به ځان بالا وساتي بام په دیوالونو او صحرا ځکه محبوبه ده چې هر سړی ورتلی شي محل که ښایسته دی ناکام په دیوالونو کیسې د محبت په مؤنثه خاطرې شي لیکلې مو په وینو د باګرام په دیوالونو چې د یوسف غوندې اشراف پکې غلام خرڅ شو چې د یوسف غوندې اشراف پکې غلام خرڅ شو اور د شي پورې بیا د مصر په لوی ښار باندې څنګه یې غېږ کې د مرغۍ بچي منګورو خوړه څنګه یې غېږ کې د مرغۍ بچي منګورو خوړه زما دعوه ده د دې کلي په چنار باندې غر دی او سیند دی په نرۍ لار کې خامار اوسېږي غر دی او سیند دی په نرۍ لار کې خامار اوسېږي له مجبورۍ نه ځو په دغه لار باندې غر دی او سیند دی په نرۍ لار کې خامار اوسېږي له مجبورۍ نه ځو په دغه لار باندې هره خبره د سیاست په زهر ولې لړۍ هره خبره د سیاست په زهر ولې لړۍ سور شین او سپین تاویز پلوري هر دکاندار باندې کابل د درې امپراتوریو کوربتوب کړی دی دنګه غاړې ترې نه راوتې په هر وار باندې په نسوها مې د توبې بیا د نوم نه اخلم په نسوها مې د توبې بیا د نوم نه اخلم
که مې بیا واخست ما را زوړم کوي په دار باندې زما د وینو رنګ او ستا د شونډو رنګ ګلابه زما د وینو رنګ او ستا د شونډو رنګ ګلابه نړۍ سترګې راوتلې دي په ښکار باندې تا به ونه ګټم لالیا ځان به وبایلمه تا به ونه ګټم لالیا ځان به وبایلمه زه بدګمان یم په مالي او په مالیار باندې